سلامونه وخت مو په خیر تاسو ته له زیر نیوز سرویس څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګي ته راغلاست وایو. نن یکشنبه د 1404 هجري لمریز کال د زمري 19 چې د 2015 زیږدیز کال د اګست له 10 سره برابر ده. زه شبنم وزیری یم او تاسو ته له زیر نیوز سرویس څخه د هیواد او نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم. خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د اسلامي امارات عامه روغتیا وزیر او د روغتیا نړیوال سازمان مشر لیدنه. د عامه روغتیا وزیر مولوي نور جلال جلالی په خپل کاري دفتر کې د افغانستان لپاره د روغتیا نړیوال سازمان له مشر ښاغلي ایډوین سنیزا سلاوډور سره لیدنه کې د سرطاني ناروغیو د درملنې په برخه کې د روغتیايي کارکوونکو ظرفیت لوړونې، د شیري واکسین ملي کمپاین او پولیو واکسین غوره تطبیق او یو لړ نورو مسایلو په اړه خبرې کړې دي. د عدلیې وزارت له لوري د زرګونه جریبه ځمکې استرداد کول. عدلیې وزارت د تیرې میاشتې په اوږدو کې په 10 ولایتونو کې د څه باندې 37 زره جریبه اماراتي ځمکې استرداد کړي. او مالیې وزارت د هیواد له ګمرکونو د 160 ټانکره بې کیفیته نفتي موادو له ګرځولو خبر ورکړی دی. د خبرونو تفصیل د عامه روغتیا وزیر مولوي نور جلال جلالی په خپل کاري دفتر کې د افغانستان لپاره د روغتیا نړیوال سازمان له مشر ښاغلي ایډوین سنیزا سلاوډور سره ولیدل. روغتیا وزارت ویلي چې په دې لیدنه کې دواړو لوریو د سرطاني ناروغیو د درملنې په برخه کې د روغتیايي کارکوونکو ظرفیت لوړونې، د شیري واکسین ملي کمپاین او پولیو واکسین غوره تطبیق، د سرطان روغتونونو لپاره د طبي تجهیزاتو برابرېدو، د عامه روغتیا وزارت د جوړې شوې پالیسۍ د تطبیق او روغتیايي خدماتو د پالیسۍ مطابق برابرولو، د سرطان ناروغانو د درملنې برخه کې د همکارۍ او د نورو ستراتیژۍ جوړېدو او تطبیق په اړه خبرې کړې دي. دغه راز د روغتیا نړیوال سازمان استازي په یادو برخو کې د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې اړونده برخو کې د عامه روغتیا وزارت سره په همغږۍ کړنې ترسره کړي. د اوبو او انرژي وزارت د اوبو معین په ترکیه هیواد کې د بیلابیلو ترکي ودانیز شرکتونو له مسؤلینو سره ولیدل. د اوبو او انرژي وزارت ویلي چې د یاد وزارت د اوبو معین مجیب الرحمن عمر اخونزاده او ورسره ملپلاوي ترکیه هیواد ته د خپل سفر په ترڅ کې د نوموړي هیواد په پلازمینه انقره کې د هایدرو ډیزاین، بارسو، سواش او بیتیک ترکي ودانیزو شرکتونو له مسؤلینو سره وکتل او په افغانستان کې د پانګونې او اوبو پروژو د پلي کولو په برخه کې د هغوی د کاري تجربو شریکولو په اړه خبرې وکړي. په دغه لیدنه کې د هایدرو ډیزاین شرکت مسؤلینو زیاته کړه چې د اوبو په تنظیم او ډیزاین برخه کې یو شمېر پروژې په افغانستان او اروپایي هیوادونو کې پلي کړي دي. یاد شرکت په افغانستان کې د کجکي بند تحلیلي او زمین دفر کانال د ډیزاین سربیره ځینې نورې پروژې هم ډیزاین کړي دي. عدلیې وزارت د تیرې یوې میاشتې په اوږدو کې په 10 ولایتونو کې د څه باندې 37 زره جریبه اماراتي ځمکې استرداد کړي دي. د عدلیې وزارت ویلي چې د ځمکو له غصب څخه د مخنیوي هیئتونو د روان کال په اوږدو کې په فاریاب، جوزجان، دایکنډي، غور، خوست، لوګر، نیمروز، سرپل، ارزګان او میدان وردګ ولایتونو کې څه باندې 37,250 جریبه اماراتي ځمکه له بررسۍ او تثبیت وروسته استرداد کړي او اړوندو ادارو ته یې تسلیم کړې ده. د یاد وزارت په وینا په یاده موده کې تر ټولو زیاته استرداد شوې ځمکه په لوګر ولایت کې موقعیت لري چې څه باندې 58,870 جریبه ځمکه پکې شامله ده. دغه وزارت زیاتوي چې د ځمکو له غصب څخه د مخنیوي هیئتونو د دغې میاشتې په اوږدو کې څه باندې 1,180,254 جریبه اماراتي ځمکه د افغانستان په 18 ولایتونو کې تثبیت کړي او څه باندې 1,322,752 جریبه نوره ځمکه هم په 26 ولایتونو کې تر بررسۍ لاندې ده. د مالیې وزارت د هیواد له ګمرکونو د 160 ټانکره بې کیفیته نفتي موادو له ګرځولو خبر ورکړی دی. مالیې وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د یاد وزارت د نفتي موادو د کیفیت او څارنې ریاست له لوري د روان کال چنګاښ په میاشت کې د هیواد له یو شمېر ګمرکونو څخه 160 ټانکره واردونکي بې کیفیته نفتي مواد بیرته ګرځولي دي. خبرپاڼه کې راغلي چې د ګرځول شویو نفتي موادو له ډلې 160 ټانکره ډیزل او
2 ټانکره پټرول له نیمروز بندر څخه او 3 ټانکره پټرول له شیرخان بندر څخه بیرته ګرځول شوي دي. دغه وزارت زیاته کړې چې د نفتي موادو د کیفیت او څارنې ریاست د ټاکل شویو معتبرو معیارونو له مخې هیواد ته د لوړ کیفیت او معیاري نفتي موادو د راواردولو زمینه برابروي او د بې کیفیته نفتي موادو له واردولو په کلکه مخنیوی کوي. افغاني سرې میاشتې د څه باندې 50,000 امریکایي ډالرو په ارزښت د روغتیایي توکو او درملو د مرستې له ترلاسه کولو خبر ورکړی. په لویدیځ زون کې د افغاني سرې میاشتې د روغتیایي خدماتونو د پیاوړتیا په موخه د سره صلیب نړیوالې کمیټې په مالي همکارۍ د څه باندې 50,000 امریکایي ډالرو په ارزښت د روغتیایي توکو او درملو مرسته د زون مسؤلینو ته وسپارل شوه چې پکې 850 کارټنه د خوارځواکو ماشومانو د درملنې ځانګړي توکي او 80 بیلابیل ډوله درمل شامل وو. د یادې ټولنې په وینا له یادو مرستو شویو توکو او درملو څخه به د راستنېدونکو کډوالو او خوارځواکو ماشومانو په درملنه کې ګټه واخیستل شي. کورني خبرونه هم دومره وو. د نړیوالو او سپورتي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خواله رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونه خوښي او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیر نیوز 24 تر سبانې خبرونه د الله په امان.